بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو زده کونکو څنګه یاستې په دې لچې ته ستولرو او جوړو اوسه او خپل درسونه په منظم شکل سره تعقیب کړئ نو راځو خپل درس پیلو لکه څنګه چې تاسو ته هم معلومات از موږ واستو د تیر درس موضوع د موازی کرخه مایلو چې موږ تاسو ته تیر موضوع کې د موازی کرخه مایلو پیژنده اووم ویله موازی کرخه دي مساوی مایلونو لرونکې او هم دا څنګه موږ تاسو په تیر موضوع کې په دې اړه هم خبرې وکړي چې کچېری دوه مستقیمه کرخه مساوی مایلونه ولرینو په پخاله کې هغه زاویه چې د ایکس محور نومسबत جہات سره جوړې وېدا سوي هامه اوبل سره چي دي اوبل سره مساوي دي او یو د نورو موضوعاتو چې موږ او تاسو په تیری لوست کول وسته هغه داوي چې هغه کرخه چې د یو بي ټکوڅخه تیریګه او د ایکس لمهور سره موازی وي دا ټکي البته دقیقه خط نو په دې صورت کې مایل مساوي دي چې سره د مایل مساوي ده سفر سره دا او هم دا رنګه موږ او تاسو بل اول وسته چې کچې طبيعه هم یو د اختیاري ټکي ولرو چې د یو بي ټکوڅخه تیری شي او د وې لم محور سره موازي وي نو په دې صورت کې به موږ او تاسو وایي چې يا د ایکس محور سره قائم زاویې جوړکړي نو په دې صورت کې به موږ او تاسو وایلي شو چې د هغه د دې مستقیم خط مل تعریف شوی نه دی يا ماین يا ټاکلې نه دی نو دا هم زموږ او تاسو ته رموځوي چې تاسو یې یادونه وکړه او سره ګرزو خپلنوي موضوع په لور چنوي موضوع موږ هم د یو پربل اومد مستقیم کرخو میل دی موږ او تاسو په دې رموځو کې موازي کرخو میلو پیژن د البته یو د مستقیم کرخي معلوم په تیر د وسکو پیژنده ورپسیم موازی کرومایلو پیژنده نن موږ تاسو پر دیغه کې کوچی هغه کرخ چې یو پربل اومود دی او دا مستقیمو کرخومایل په 200 ډال سره موږ تاسو 13 راوړل شو هاو دا کرخ یو بل سره څাড়ি کله لري نو رازونه نن پر تیار باندې معلومات پیدا کو مخکې د دې نه چې دې تر شو د دې درس سره وکړو لمړی بحث تاسو پختنه وایم چې درسو دا پختنه هم وکولې تاسو ته یوانګه زہ پیدا کړئ نو لکه څنګه چې تاسو هم دا شکل وینیا دیش کلکتا سوینې چې د او پی کیو آر اټلورزلی یو لوزینې نو کول شي د لوزی زنګړتیا د حاغې د راسونو د مختصاتو په مرسته بیان کړي نو کول شي به د دی پختنې جواب پرته کمنټ کی را وسته او سرازو موږ او تاسو وای چې د یو پربل عمود مستقیمو کرخو مایل څنګه دی یعنی دلته کچې ته موږ او تاسو داس یو دو مستقیم کرخو ول چې د دو مستقیم کرخو ته یو ته دلته یو وای او بل ته هم د دلته دو مستقیم کرخو وای او دا دواړه هم یو بل سره چېوی یو پربل باندي اومود ویانه دلته قائمه زاويه جوړه کی او هم ترنګ کچی ته وای چې دلته هم نو څو درجي زاويه جوړه وي او قائمه زاويه جوړوي نو د دې ډول مستقيم کرخه موږ او تاسو ویلی شو چې ميلون د دې ميلون کله چې موږ او تاسو یو بل سره زړه کوي یو بل سره د دې د ميلون حاصل مسید چې سره زې مساوي ده منفي او سره رازي یعنی موږ او تاسو وی چې کچی ته دلته یو او د دلته دوه مستقيم کرخه چې ميلون موږ او تاسو وی چې امی او د ام دوه په نامه باندې ونه مو نو د هغه وخت به د مستقيم کرخي پور بل امید کدل شي چې د رابطه موږ تاسو د ديده لپاره ولیکو چې د لمړی دلتا یو مستقيم کرخي مایل یعنی ام یو ضرب کو د دویمه مستقيم کرخي یعنی د دلتا دوه مایل سره ام دوه سره نو د دې دوړو د ضرب حاصل مساوي دی چې سره شي مساوي د منفي سره نو په هغه صورت کې به موږ تاسو ولښ چې د دوړه کرخی البته د دوړ مستقيمونه یو بل سره تشېدي یو پربل باندې اومودي نو اوس ا کله چې موږ او تاسو د دې دوا یو پربل اومود مستقيمو کارخونو ترمنس د دې د مایلونو ترمنس مرابطه ول وسله نو تدې لمخنه بیا کولې شو ډیر په اسانۍ سره مثالونه هم په کې چیکړو حالې کړو د مثال په ډولمو ګټه څلور مثال لروي هغه مستقيمه کرخه چې د اي و او 15 او بي يو يو او هغه چې د سي او 15 0 15 البته او د دي 2 2 کوڅه ختيري ګلېوبل سره 34 لري نو دلته زدا ټکي تاس ته <applause> لیکمه کچې ته موږ او تاس د اي تکي ولرو نوز دلته موګه تاسو ته ویل کیږي چې دا دوه ښځونه موګه تاسو د وکر خیلې روچی د دې ايو بي ټي کې وو پینځه یو یو د بي ټي کې دا همدارنګ سيودي همګه تاسو سره کړښوي وای تاسو دا دوړ کر خېوبل سره کوي چې دا دوړ مستقیمه کر خېوبل سره څاړي کله نو د دې د پاره موګه تاسو د دې پاړي کې پوسو رزول لمړی د هر یو مایل لاستراوړو نو لمړی کې لیکم دیتا 10 او وي او وي او ديته هم اكس 2 واي 2 وي نو موږ تاسو مل دي اي بي کرخي په نظر کې ني سو ديته اهميه وي نو ايچ مل دي لومري اي بي کرخي مساويده ام يو يا کوله شرطوي چې مل دي اي بي خط مساويده ده واي 2 منفي واي واي 2 سوده يا منفي واي وسمره دي 15 منفي کوي البته د یو نه پنځه منفي کوي او سراځو ایکس 2 منفي کوي ایکس 2 د یو منفي یو څومره دی وو چې د مساوي کیږي دیا علامه مثبت او د پینځه علامه هم منفي نو دلته مختلف علامه دي. علامه د علامه کومه دد نیسو ده هغه د چی قیمت مطلقای لوي وینو ده کومه د قیمت مطلقای لوي ده ده منفي پینځه نو علامه منفي سو او دا عددونه تفریق کو پینځه نه چی یو کم کو سو پات کیږي څلور هم دا رنگ دلته هم پام دی ترتیب سره علامه منفي راځي دي من من و نه چی یو کم کو شپک چې دا مساوي کیږي موږ تاسو کول شو څلور د شپک سره اختصار کړه او علاوه د دینه منفي تقسیم د منفي هم چی کیږي مثبت نو دلته دا دوه اختصار او دوه دوه څلور توا شپ نو د دې حاصل مساوي د څو سره غي حاصله مساوي د 2 پر 3 سره غي یعنی د اي بي کرخي مایل مساوي څه سره شو د 2 پر 3 سره شو اوس راځموږه تاسو د سي دي کرخي مایل لاس تروړو نو دلته لیکم چې مایل د سي دي کرخي مساوي د بیا هم دلته موږ تاسو اكس يو واي یو اكس 2 واي 2 ټاکو څنګه چې په دې د حروفو په ترتیب سره کولې شو وایي چې وای او وای دوا نو وای دوا سوده دوا منفي وایو سمره دی 5 نو دلته لیکم 5 پم دې ترتیب سره ایکس پسمره دی دوا منفي 180 صفر نو دلته لیکم صفر چې دا مساو کېږي دا منفي 15 بیا هم مختلف علامه دي حاصله سورې منفي 3 او دو منفي صفر حاصله مساو کېږي ته 2 صفر نو د دې حاصل مساې د منفي 3 پر 2 صفر شو اوس را سومو ګټاسو غواړو پیدا کړو چې د دې دوړو کر خطرمنس کماړي کښټون لري نو د دې لپاره موږ تاسو د دې دوړو کر خو مېلون یو پل سره ضربو کچیر ته د دې دوړو د مېلون د ضرب حاصل یعنی ایم یو ضرب دین دی دو مساې د منفي یو سره شونو په دې صورت کې به مو تاسو ویللی شئ چې د دوه کړخې یو پربل باندې چئ دي او موتي کچې تردا حاصله منفي او سره نشو نو مو غو تا تاسو ویللی شئ چې بیا د دوه کړخې په پربل باندې اومود نه دي نو دل ترازمه د دې دوهو مېلو نظر پوم کوم چې مال دې ای بي کړخه ضرب کوم د مال دې سي دي کړخه سره دا به د مسید سش سره شي منفي او سره راشي نو مال دې ای بي کړخه مسید سوسره دی دوی پر 3 زر پویته مال د سيتي کرخي مسې د چي سر مسوي د منفي 3 پر 2 سره چدا مساویکي او مګوتا سګورو د زر په حالت کې دا کولې شو د اختصار هم کړو نو دا دوه چې صورت کې دي د توه د مخرج سره اختصاريږي نو اي چې یو دو دوه دوه همدارنګ یو دوه دوه دلته هم, دو دو دو. هم درې په مخرج کې د صورت ته درې سره اختصاريږي یو درې درې یو درې درې نو یو ضرب دی یو او یو ضرب دی یو ټول مساوي دي چې سره راځي مساوي دي یو سره راځي او, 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 سر سر او همدارنګ یو تقسیم دی یو همبې ته یو کېږي او یو ځدې چې پاتې ده هغه دلته علامه ده د علامه منفي او ددي مسبت چې په نتیجه کې مسید چې سره زم منفي سره راځي منفي یو نو د دې حاصل مسید منفي یو سره شو او موږ تاسو ول چې چې ته د دې ميلونو د ضرب حاصل مسید منفي یو سره شي په هغه صورت کې ویل شي چې داکر خي پربل باندې چي دي یو پربل اوموتي موږ تا او تاسو ول چې د اي بي او سي د مستقيم کرخي هم یو پربل باندې اوموتي وس رازوم ګوتاسو په همدې یا پربل عمود مستقیم کرخه کې یا بل موضوع هم وایي چې هغه موږوتاسو وایي چې ته موږوتاسو د سه یو کرخه ولرو البته لکه مثلا د پی کیو ار ټکی ولرو نو دا موږوتاسو وایي چې کل پري مستقیم خط پراته وي نو د دې ودو ټیک یعنی مثلا دلته <applause> چې ما تاسو ته دی پی کیو ار ټیک ویل نو د پی کیو ټیک مایل بد کیو ار ټیک لامل سره چی وی دا به مساوي او په دې صورت کې بیا موږ تاسو ته تشويله شې چې دا ختونې چی دي منطبق دي نو دلته زراځمه یو کرخه تاسو سره سم هماچې تاسو لهغه اپشن یې او څه دلته موګه تاسو درې ټکي لرئ چې او د پیټ کې د بل دي کیو او بل هم دي آر موګه تاسو وای چې د پی کیو او آر ټکي هغه وخت پر یو مستقیم پراتی دي چې دلته موګه تاسو وای چې د پی کیو عمل ده کیو آر لمل سره چوي د کیو آر لمل سره مساوي وینو په هغه صورت کې به موګه تاسو وای لشو چې د درې وړ ټکي پر یو مستقیم کرخه باندې پراتی دي نو سر زده امدل مخینه موګه تاسو مثالونه حلو یعنی چې درې موګه تاسو د سيو ټکي ولرو درې ټکي ولرو چې مګوتاس سره کړل شي چې اې د پر یو مستقیم خط پراته دي کنه نو مګوتاس په هر دو ټیکو مېل لا سره ورکو چې تي مېلون یو بل سره مساوې شي بیا ویل شي چې دا یو بل سره مساوې دي کده د 3 ټیکو مېلون البته دا د 2 ټیکو مېلون یو بل سره مساوې نشو بیا ویل شي چې دا یو بل په یوم مستقیم کرخه پرتان نه دي نو لومړی مثال دلته په نظر کې نیسو چې مثال مګوتاس سره کول شو دی وای دی اې صفر منفي او او بي 2 3 او د سي منفي ومنفي 3 3 ټیکو په پام کې نيسي وخه یڅه د ډری وړ ټیک په مستقیمه کړخه پراته دي نو زدلته تاسو ته د ټیک لیکمه هر یو وس دتریوڑ ټیک په نظر کې نه سو البته د دې موضوع سره د تینو درسونو یو موضوع هم یادوري کوم موګوتاسو د موازی کرخه مایلونه هم مساوي خولې او هغله موګوتاسو په 10 ټیک ته تاسو متوجو سي چې کله موګوتاسو موازي کرخنه حل ته بندوه کرخه لري چې په مجموع کې د طبیعت سلو ټیک مې سترزي خو کله چې موګوتاسو د دریټیکونه خبره کونه په دې معنی چې موګوتاسو غاړو دا وسېړو چې دتریوڑ ټیک چې موګوتاسو مایلونه غاړو لستر اړو د پر یو مستقیم کرخه پراته دي او کنه نو اوس راسمه دي دواره د دې هاریو مستقيم کرخه چیک لا سره ورو مای لی لا سره ورو لمړی دی ای بي ام ایل لا سره ورو ما نو لیکم چې مای دی ای بي کرخه مساوي ده وایډ وومن فایو نو ز هرسن لیکلونا ډاتا کوم یو واسه مستقيم لیک وایډ و سو دی دلته درې منفي یو سمره دی منفي یو تقسیم یو پریکسټو منفي ایکس یو ایکس دو سمره دی دو منفي ایکس یو سمره دی صفر چې دا, دا. اكس اكس دا. دا. مساوي کیږي ده درې خپل لیکو او د یو علامه چی ده منفی او دلتا هم منفی عملیه لرو موګه تاسو منفی عملیه کوي چې د دوه ماده د علامه د تغیر ورکو چې منفی مثبت کیږي که مثبت وي منفی کیږي او عملیه کوم مختوڑو جمع عملیانو دلتا لیکم د یو علامه مثبت کیږي نو نه لیکم او جمع عملیه مختوڑو هم درنګ دوه منفی صفر هم مساوی دي چې سره کیږي دوا نو درې جمع یو مساوی کیږي د څلور تقسیم د تو اوس کولې شوې یو بل سره اختصار کړو نو دلتا د دو دوه دوه څلور او یو دوه تو دو دو. چې دا مساوي د 2 سره شو مساوي شو د 2 سره نو د اي بي کرخي مایل موږ تاسو لا سره او چې دا مساوي ده د 2 سره شو اوس راځو موږ تاسو د سي دي کرخي مایل لا سره وړو چې د سي دي کرخي مایل مساوي ده چی سره ده نو دلته لیکم چې مایل د سي دي کرخي مساوي ده د وایډ ولي کو وای دو مساوي ده سوسره ده منفي 3 منفي کوو وای یو سمره ده 3 او په سې خپل لیکم منفي یو منفي کوي اكس یو سمره دی دوا چې دا مساوي کیږي دا منفي 3 او منفي 3 سمره کیږي منفي شپک ځکه داره علامه دی او ها مالامونه ایو ولاملیک او عددونه چې مکه دلته هم مخرج کې هم په دې ترتیب سره منفی 3 دي ترلاسه کیږي او اس کولای شو دا دوه وبلسره اختصار کړو منفی تقسیم د منفی مثبت کېږي یو 3 3 2 3 سپک نو د دې حاصل مساویدو سره شو حاصل مساویدو 2 سره شو نو دلته موږ او تاسو ګورئ چې دې بې کرخي او دې سي دي کرخي مېلونې وبلسره چې دي وبلسره مساویدې ندل تلې کم چې مايل دی ای بي کرخي مساوي د کمی کرخي سره د کرخي سره د سی دي کرخي مايل سره د لوکل چې د دوړه یو بل سره مساوي ویني په دې صورت کې موږ تاسو ولې شو چې د درې وړ ټی کې پر یو مستقیم باندې پراته دي یعنی د درې وړ کرخي یو پربل مستقیم البته په یو مستقیمه کرخه پراته دي نو دا هم زموږ ستاسو نننني موضوع چې موږ تاسو ول ول واستله نننني موضوع کې موږ تاسو ول ول واست چې د یو پربل عمود مستقیم کرخه کې مو ویل چې کچیرې د دو, دو کرخه د مايلونو د زر پښه مساويده منفي يو سره وینو مګوتا سوېل شو چې دا خرخه پربل باندې چي دي اومودي او دویم حالت مهمه ولسته چې درېټ کې هغه وخت پر یو خرخه پراته وي چې د ټوټه خرخه مایلونه یو بل سره چي وي یو بل سره مساوي وي نو دا هم زما ګستا تسونه نه نه موځوه چې هم دلته پات رسیدي او د دې د پارچه د درس ملاحظه شي پښتنې بستا سکورنۍ دندوی حلوي پیغام ته په کمنټ کې راسته وي او کغوړه د کتاب پیډي اف تر لاسکري د ویډیو د سکرپشن کې لنک موجود دی دا خې سین تر لاسکوله شي تراتون کې درس پوري تاسو ټول بښونکو خدای اسparam دلپم